تسلم الله بچه تاسو په کور کې کې نه ززم چې ستا کاکجی سره ستا د ورور د واده خبره وکم ګوره خپلو کې جګړې ونه کوي گاوا خدا بچه جګړې ونه کوي مورې زه راځه ښه جانبی شور مکوی تاسو خپل قسمت و جنگ ہوئی او زور زما خپل قسمت و جنگ ہوں ورزا ورزا نام خدا زبردست ماشاء اللہ یا لکھا داغوالی خرسول روانہ کرے گا مائی جی سوپی صاحب درتا ہوئے کہ زلفی صاحب درتا ہوئے ماں ام خرسول لوگ میرا وسط ہے کہ سیل کو پہنا کو ماں واہ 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 علی کا واہ ہو لکھا زبردست ہے یار خدا رہتا ہوا یار بس دا پیسو خبر ہے کہ چی پیسی در کم غوا در بوزم بس والا زلفی سے وہ مور رات ہوئی چی بس در شنو زرنا بے تمانا خرسی شنو زرنا خط دا سکارو کا تر آزا زتا لے پیسی در کم رازا غوا را روانا کر رازا دی خوشا رازا گرا باندی خوی خوی رازا رازا زم دا مخامو خوشی را در رازا رازا وانا غوا دو آگشتا که خرسی تو بیم خونی چی تو ورسر روانیم خبر کم ورسر رازا و خبر ورسر او که او چه تیت پسواری رو بتی داغین اپ دوزار زیاد آدم ترازا و رازا پتا با دیولی کی رازا را خبر نکو با دوزا مالا ہے رازا رازا خبر ما کردی دا و بزاقا دیکھ رازا خیزی ما آیا او دیکھ او دیکھ تو چلی ماشاءاللہ ماشاءاللہ تو کا ورطا دیر اخو بواد ہے یار بیرم دیر زیاد کئی قیمت وائی چی تا کوم شابا بے خبر ورسر ما ختم کردی دا رازا زوانا چوجری دزو چی پیسی در کم چیزی زلفی صاحب حق خبر ابا کو خبر اخو دی لانا ختمه کرے گا نا گور او کسان نم زیاد شو نو مای کوم دل تا فیصله کیږي خو چا خی پیسی او ما دا واره کی والا ک سله دونه تکلیف راکی گور خبر اورا دا پیسو خبر را کنا تا بزن خپ کوم رازا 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 مانا چ سور پیسی ته ود بدل در کم رازا تا سوم دل تو دریته زما دا خبر جو نه سوز بیا رازم رازا رازا خو دی دل تا بوزنو شیرینه بچه و شیرینه بچه اچه اصلا شوی پخی شو اپ کنا لالا سلام علیکم و علیکم السلام اندر استر مشی رازا کینا ویا کنا ورانداری سنگا لیلال غلط اکڑا حسی لالا تا سره بل کارو ورنداري دا ته وای چې احسان الله او زربینا لور او صالح جان بچی مې څنګه دی خو خو یې کنه شکر دی ټول خد شیرینې بچی راشه چا چی دی راغله اللہ نے رتستا خوشانے ہو خی جی نا چاچی خدا لالا زتا سلا دی خبر لرا غلی چی اس دا خیرا صادق جان بچے میں ہم زن میں شوی دے او شیرین لور میں ہم پیغل شوی دا
که ستاسو خوښه وي نو زه به خپل عزت تر خپل کوره کړم. ولې نو وراندارې، څنګه چې زرمینه ستا په کور کې زما امانت دی، دغسې شیرینۍ زما په کور کې ستا امانت دی. کله دې چې زړه غواړي جنج راوله او خپله حیا تر کوره کړه. الله دې خوشحاله کړه لاله. زه ځم چې صادق جان بچی هم د دې خوشحالۍ نه خبر کړم. ښه ده، خدای په امان. ګوره انډیواله، چې یو روټۍ خو مې در باندې ښه بمبار وکړ، پاتې شوه د غوا خبره، نو په هغې خو چې ړوندم لاس وی نو لاس ته بله ټول هډوکي ورځي او ټول هډوکي دي روړه. زلفي ماما چېرته د کبر دوکان خو دی نو تش په هډوکو یې نظر دی، ولې هغه سرمنه وه غوښه پکې نه ویني. انصاف وکړه زوره والله، بس انصاف انصاف دی. ما ته مور ویلي شلو زرو روپو نه به یو روپۍ هم کمه نه وکړي. کالې والا کنی چې دا چیو ډوډۍ ته واپس راوړم. ګوره انډیواله، تا باندې ما دا چیو روټۍ دې دپاره وکړه چې انډیوالي م پخه شي. دا یو غوا خو نه ده، سبا به بل هم راولي. ګوره زلفو ماما، ما ته مې مور ویلي دي چې په چیو ډوډۍ دې ګورې څوک دوکه نه کړي. انډیواله ډېر سر به پرې نه خوږو، چای مې در باندې اوس کړې دا خو منې که نه، لس زره نه دا یولس زره به در کړم. بس دا هډوکو خبره دې کوه. زلفو ماما، بره بانډه کې اوسېږم. چکل رالی د دې چې او د دې ډوډۍ بدل بر اخلاص کم پوښوې ته سودا نه کې څه غپ لګې مولا و خرابې زمنده ته روانې ما خبره و رضوانه ته خو خفه شو یار. ما هو تا ته لسو نه یو لس کې تا به بیا مور نه راځي. دا څه کار وکړه چې یو نه غزل لا چې نور روړ چې پرې چې زر زر سیوا کېږي شل به پوره شي کینم. ادا بزا ادا چې واره دې پنه راځي. دا ورشا غل ما خامخ می تړلې وګوره غزي نه څه جوړ کمره ورشا پرانی دې یار زخپل غواله بو ده. السلام علیکم. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. هغه سړي سره خو والله خبره جوړه نه شو مړه، خو داسې ګپ یې لګولو نو ما کتی علی خو خبره وکړه. دا خو تش هډوکي دي، هډوکي خو زمړه بیا هم قیمت یې وایه. نه هډوکي و پکې نه کا کیم هډوکي شته رې کنه، بغیر ڈوکی ہونا زناور نہیں انسان ہے. سڑیا شل زر روپے رے کالی خوچے خبر جوڑو شل مل پریدا تو کنا ہزار روپے رے تو ٹھیک تا والا کا پدی ریٹ ہے جی باز گولم والیا نا ہزار روپے لگ لگ کو انصاف کو کنا مسلمان چر تا شل زر روپے چر تا اس تا نا ہزار روپے یا ما خورا تیوے لے جی پدی ریٹ والا کا جی باز گولم واری گیرے وڑا دا جی باز گول سوک دے جی دا پا دا منڈے مالک تے دا منڈے مالک جان خبر کا عزام زمینه کې چې تا خرڅ کم پیمان کې مې باندې کې چې خرڅ لري کما اوسو کما زمم مجبوري ضرورت مې زم زلا دوخ کو غوا کوما واده کوم واده زکه یې خرڅوم ها په پکې کې بنو وې شنو سپګې اے ما او خبر اورو جی مستر سره خبر ختمه کړی در کوم نه او وخت نه راغشتا اوس نه نه عالم خپل جان نه مان راغلی دی ما ځان نه واغشتا مړو ګور خبر اورو دو تا دې سره کوله به مال دا در کوله کنه یا راځي په ټول به کو سما ها دا غریبانو ډېر خیال ساتي هغه به دا نوالي کوم چې باز ګل ډېر خسره دي وې خو ان کې کړی لکه د نو په شان کار سره دي راځي چې زو مسته دی ال شي راځه نا ډېر خیر دی ته یار والله وای راځه او کار سم ټول بس ډېر چکر روان ته راځه راځه ډېر ضرورت چې دا پر څه کړی نه ها خوره غوانه لا اوري ډیره خواله نو لس نیم سره پیدا وخت کوي والله دا لا اوچلا او خبره ده چې مجبوری بس مونږ کې ودورې دي ودورنه فانا قسمت دې ډېر خره هغه دې حجی پاس ګل نه جمعه تر وته دا پاس ګل جی سي دا پاس ګل جی سي دازا والله شملې ډېر اوچتا والله دازا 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 یا لگلا چل تا روانو دی خواب آنی سکے اجی سے بو تو دی زوان دے سرے کارو کار زدن اللہ رما سلام علیکم زت زت اللہ خزا تدال پمخا دی خواب پمخا دی خواب خازوانا بس اجی سے سبو ہوئیو دا غوا میں خرسولا وادو میرے من ایک بختا وادستاری او خرسے غوا
استاد وادو سره د غواسه تعلق یې ها اجي سره تعلق شته کنه چې دا خرڅ کم نو وادو په کم نغدي کم دي اخو ټیک دا استاد په پیسو ته ضرورت وی خو اوس خو د غوا ته نه وخت را روانه کړی دا منډې ده نه اون بنده بل دا چې ما دوه شکه ساوی اغستی دي نو دا چل چې دا ساروی خو بالکل تا نه سوک واندلی او زما عمر نه پکار کور ته واپس بوځه یار که زما منې ځه حجی صاحب کور ته خو بالکل نه بوځم ځکه چې بیا زما واده پاتې کیږي زه خدای هم حجی صاحب مهرباني درسره وکړي که نه تېره نه وایم ته ځکه اور وبور اغستې ده واده چکر کې غوا خرڅې ه ګوره خانیا زما بچیا ما خو تا ته اول نه مویلې که نه چې ما ډېر مال اغستی دی او کلدارو ما ته پیسې مې را کړي نو تا نه غوا څنګه والم خو بیا هم مړه خیر دی دا دې چل به وکړو چې ته مجبور یې دا غوا به دې نه زه والم غوا په ما باندې خرڅه کړه څنګه دې خوښه ده ډېر خیر دی حجي صاحب بس تا نه ما ته بل کوم ښه سړی ملاوېږي بس مور راته وي که نه چې شلو زرو نه به کمه نه خرڅې ګوره بچی ستا مجبوري ده د مالا قرضداران لا نه راغلي ګوتو لا زما ډېر قرضداري ده که نه بار هغه پیسې که راغلی ما له پیسې کیش درکولې خو ستا مجبوري ده غوا به د نه زه والما تا سره خدای بل شا په نیکۍ په شل زره ګوره شل زره ډېر شی دی شلو زرو کښې به تا له زه پیسې ما سره وي دس زره روپۍ به کښې ما نه واله پاتې دې نولس شوې لس زره روپۍ به تا له زه د جمعې به ورځ درکړم ټیک شوه څو پاتې شوې نهه زره نهه زره روپۍ به زه تا له درکړم ما په بله جمعه شل زره به خلاصې صادق جانه بنده اولنی کس ته یولس زره روپۍ وي اچیا چې دې ورسره وڅکلي بیا چې دویم میلو شو هغه نهه زره وي او درېیم کس خو ورسره اغستنه وي چې دا ډېره ټپه ده خو دې پوره شل زره روپۍ درکړې ولې کوه یا لکه څه سوچ وړې یار که غوا نه راکې مه راکوه دا زر روپۍ هم ستا شوې وړه کېدې چې ستا واده به وشي اړه مه وه ما ټوله دنیا پېژنې چانم چې ټپوس وکړې که نه جومات کښې ومې درته خېږي جومات کښې ناست دی ما ته خدای پاک دومره باقي دا پیسې ډېرې دي که نه ستا نه خوښه رایکه نه بس ټیک د منډۍ مالک یم د منډۍ بېغمه شه ابل کس هم پېژن دی چې تا لې راوستم که نه یعنې کو د امیدوار نه واله واله دا پیسې نه وسه زار دی که نه ګوره پردي کس رانه وسته راځه الله دې مل شه راځه بچې راځه راځه ستا دې ملا مل شي راځه مخه یې ښه ډېر پی مې سکلي ستا دوا راته کوه نه مو پسې خفه شو خو به زه خیر واده واده خو به وشي که نه واده وي که نه ¡Gracias!
کولی جو تم زور زور مرا کولی جو تم زور زور مرا کولی جو تم زور زور پدې خپل سترګو لیدل چې غوته واغښته ها کې دې شي په لار لار کې خرڅ کړی زکه خو لیټم شو کنه دا دې رانو یار پوره په شل زره به خرڅه کا پوره په شل زره ځان پوي کوي کم کار چې تاسو نه پوره نشي کنه هغه زه پوره کوم په ګنټو کې پوره کوم په ګنټو کې زکه چې زه تاسو لارې ما و دا دا تاخو با اللہ تا پتھئی چی تسا مونگا پلا رہے ہو کنا و یارم ضروری ضرور ہے بل چی سوے یار یا دادا یار خمزکے چی نشی تماشی پیوزے نکو سا وا دادا تا مونگ تا پچون کنسا تسایی لار خولی دا بغیر دا شیطانت نا بس فرکوزو شیطانت نا دا تاو سر مینا کوم مینا امدہ خسی مینا ما سر پلا رم کرے وا دادا مینے کئی ہم دام پکاری گی ہم دام پکاری گی زرمینے آموری بچے آغا بل رزلالا چھے کمی پیسے در کری دی آغا را چھے دو آدھا سوپ سودا پی رو را موری لالا خمیوالی پیسے در کری آغا خوز پیسو بسی لارو ہاں ہاں چا سر بای امانت یکینو کومن دا خو ما غزات دی اما ته به چې مور په کیسو کې وي دا زما مخ دی چې زما د حجرې دروازه نه ده چې داسې ډبې څه ته راول ده غلطي غواړم معافي وشو جي ما وې داسې کار به وکړي که نه چې هغه عجیب ازګل نه دی هغه ته به ووي چې غوا والی راغلی دی وشه او زما پیسې دي بیا پیسې یې راوړي ښه چپ خو ډېر روان لګې ښه کما غوا رورا نسی شی غوا زما غوا نورا چا غوا وی تو خدا سی لگی رکا چھے عجیب ازگل تا پخ پلے وشا نیک تا دیواز بلکل زوانا
دا صحیح وی حاجی بازگل زیم وی دا حاجی بازگل با لیکن دا حاجی بازگل مانے لیدرے اے ما تو غوا قرد کری دا خان اور ایک نظر تا یہ ونے کریم پاگلی ما وی کا سادے نتا صحیح جو صادق جانم صادق جان دو گرا اے دا کری تا جو صادق جانم یا زی یا بازگل با یا زی بازی ہوگا یا زی گا جوڑا مو تو بازگل نہیں کہنا مگر بازگل ما پاپا لے لیدے بھائی کہنا یارو ورکڑے دا جانا مو ورکڑے یا جزا جی بازگل نے نظر سو کیا یہ کہ خودے میں نہ غلط ہے کہنا تما تا دا جوج ما جوج نا یو گو تلوی مرا دا جوج ما جوج پلار را تخکاری وہ دا جوج ما جوج بچیا زا جی بازگل یم گرا گورا تا جی بازگل نہیں کہنا گورا مولا ولی وقت خرابے پچھے دن نور چا وہ تو ویچی آگا غوا والی را گلی خواہ یار تے ولی نمانے یار نوزی سنگ ہوں منا من تو سا سے زد کے کنا برا داگا شنی سترگی ہوئی کنا و پلاسون خوب پور رو خواہ راس پورا شم دے جو لے تو رہے آدھے تا تو رہے آدھے واللہ کا تو رہے ہو بینڈے ہو ٹینڈے رہتا یادو ما عجیب آزگل رہتا یادو عجیب آزگل رہتا یادو بچے اللہ غفور رحیم دے اللہ پاک نے چاکت تو گوری اور نے چا مخت تو گوری ظلم تو گوری زو سا پاس آتا اور تا تو وستا جی بس گل میں لوشی بچے خبر ہو رہا داغ سڑے ادے چغٹ گٹ بریتی دی اور شنیش نستر کی دی اماغا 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 ویسے کار بھوکے کا نا داسے برے بانڈے پہ لڑشا اول تے تب پوسو گا پوشوی زب اچھے بچ سوک دینا بچ نشی چھو دلو چھو دلو لاسم کیے گی کنا سلا سلا دادا دادا مدی خرق چھے سبحان اللہ سونا خاجی صاحب دے سونا نیک سڑے دے یار بس چکلم ذرا شم کنا یا بڑے جمعات میں روزی یا بس کم نے پم سلا ناشتی تا دنیا میں پدا سے خلق آباد تھا علیکم ورحمت اللہ علیکم السلام جی صاحب بخیر بخیر صادق جان تو غلط شو مزید جی السلام علیکم جی صاحب وعلیکم السلام صادق جان استر مشی بخیر علی بچے مام ست انتظار کولو چخ پل غار میں اخلاص شی یا اللہ توبہ خدا خیر یا اللہ مشکل آسان کی جی صاحب تلفون نہیں تلفون میں جی شابا شابا زرا چے بند بوتو صادق جان راغلا شابا ہلو اوکے ہاں منڈی نے منشی خبر ہے کہ ہاں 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 دا سے ہوئے چاہ ستا منشی ہم کنا سیدہ سیدہ بالکل ٹھیک دے خانور خیر دے دا مالم سے چلو کو لے گرم دے سوٹ رکا لس سیدہ دا دے با دل دیر دی بیا وقت نوگا واسطو خانور خیر دے خدا پیسو میں دلتا ہوئی جرا واسطا وہ سفر رو نرا سیدہ پیسی دے رو نکلی دا چا پلاس دا نوکر پلاس میں یار وہ منن دے یار تکڑا سڑے مارا بالکل دا کاروبار خزما کا سنبھال کرے دے بس ما تم دا دے صادق جان پر سر ناستے آو رو برا سی سو بس اللہ دے پے فاز سر رو رو سی چ پ خیر راش نو غاڑا ہو بخلاص ہم کنا پر دے کاس ہم گرا چو تو دا چا نہ پوری کنا اخر مرگ دے مرنے کو خلاص ہے نشتا کنا بالکل او یو سر سر خو کی نیکی کی نیکے جواب بنی کی کنا
مہربانی مہربانی پمکھا دکھا. وعلیکم السلام. خدا بے خوب آسا چتے زخمی کونے والے روپئے خیر دے روپئے کھلے کی نہیں دی خدو کی جو روپئے دے والا ور بلا پیوا چو صادق جان بچے وا دے تو منگا سمر پر سخت گٹو او دی سمر پر نرم اخلی بچے تدا سکارو کتے دے خپل امانت پر سی یو ہفتہ پاس راشا چے میں اس کبھی ازو دے ہسپتال دار سو گرے سونا خین انسان دے تے پیسو پروا نہ کیو نو کرو سا سونا غم دے تو پوچھے بچے کنا ٹھیک دا جی سے پیغام سے پیغام سے تدا ہسپتال دور سو جی سے بخیر دے زمانہ بے فکر اوسن تافتہ وے زب وور دے پسرا تے مزہ پورا ہفتہ وور دے پسرا سرا سا دے دے غلو بے خوبا سی خراب پتی نہ کری تو گرے من لیم کارو کتا تو اے غریب نہ سونے وینے لاڑا اوف درے چرگان مو پر دونا طاقت لو تو واپس بیارا نہیں تا ظالمان گرے خلق نہ مفت کے پیچھے دی یری نہ مرے او چشو سانولا اے سانولا اے مگر سریا اس پگنا اے لک سریا آ سکنا ہر مرا ہر ماں پٹو دے بزیو کنا دا سو خوب کے تے جو رس کار نشتا یو خستا دے چے گو سرونا تنگ شم ادا خود زر وا دکا یو دا وچ کنا آ وا تے میا بو دو دے مکی او یا بو دے نا وچ تا وا دی کی پلا بو دما قدر دشی اے مگر مجا تمر شیو لوٹا اوپر آوالا بچو زما پتی مسخو کی د شیطانت یو نو وی طریقہ راغلا نو تاسو ته اوه ما نو بچو دا را ته وایا چې تاسو ته زما خبره پتی مسخو کی کی نه تاسو کنه وا دادا سب شیطان نه وی جال دی خور کوه نو بچو تاسو زما خبره په مازو کې کینو لا انا دا به شم دا هم دلته پکاري و دا دا کله چې زما له اسره ته دي ته ورسي نو پېښه چې تور چرګ راغله دا او چې کله له اسره په سیو وي پاتي پېښه چې د سپین چرګ اشاره دا دادا زه دې چرګانو مرګانو نه ما زه بچینی یا گټ سره درځم گټ سره پدې کډ وا گډ وای گډا دادا ما تاسو ته ټول د شیطانت لارې ګذري معلومې دي زه دې گډانو چرګانو کې نه وګورې ها زه به خالي کسان در پاس کوم اگر نو بچو بیا تاسو تیار یې کړه شاباش چې شیطان خوشاله شي یار بچی دی خدا پاکم داس ان شاء الله ور مگر زمانہ ایرا ور باندې آباد مو پما تا سو بادی و شیطان مخت تور شو زما خود روز اس بلا گا السلام علیکم و علیکم السلام بچے لویشی لویشی روزی یا جماعت نہ روزی یا چاہتا ذکر گئی وہ خوی اجو نہ کری دی وزما ساده بچیا په ظاهره جامه متی روزا نن سبا د بزرګانو په جامه کې شیطانان ګرځي مورې ته خفقه ګم چې دې زل ور شمه کپی سیرا نکړي بس غوا و تیرا ول لالا چې هر کله ورزي چې پیسې ته نه خام خار وړي او بابا کور ته راشه سره چې تا پیسې دې نه سوکلار کې واخلي ستا خو خیر دی خو چې ستا واده پاتې نشي یاره ګور دې ته دې ساده کار وغه زه څه کړو خو ربن یو یو چیلک چې اوس کا روړم دلا اسې بیا پریشا چې نکراله فوک نه کیو کا پیو لے لے ګور دا په غفم نه پیږي
بند پبند بے اترے
دشنی کپڑے مطلب دارے چتا تھا با ملنگان یادی گی سوچا خلق بدتا یادی گی حق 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 پھر سے یو بلتا از راتا ہوں کا خان را باندی دیر غصے کئی چو غصے را باندی نہ کئی بس پوشم آیا زدہ تاویزم درکو آبا ایچ چلی پا غصہ کی گینا دا واخلا کلن چی خاون کورت راشی و پا غصه تا دا غصه کئی و تبا دا تاویز والی و پا خلک بای که دی او دیتا برو رو زور ورکی دا دا غصه بسری گی و جواب بنا ورکی تا جواب دی خاون لورکو دا دی تاویز حرکات و سکنات بختمی گی دا والا زا استت لیشی زا پا مخن دی خواب حق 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 حرکات اخوانی کوئی کالی سکو غرکا غرکا لکھا زید غرکا لاخو سندامی لاخو زی سندافی لیم اور چی سندامی لی ہا میرا باز گولا چی تمانے گوتو لرا لے کنا گولو بس گول مکی چھوڑ تو ادل تھا کوئی تباشی برباد شی تلارے لان دراشی مور در باندی برش شی تاماتا بیات رور وی تاماتا بیات رور وی روانے اس کے رسلی توب خبر ہوتا ماں پر ایک دا خدا تبل تسکے ماں میں گل مکے پیغلے باجی زاغا بازگل پسے کرتا ماں جی بازگل نے غوا میں پی خرسہ کری دا اور پیسی رہ نہیں کری اس آنا غیب دے گرفا ماں پسے خودے ہو چر کرے وہی صادق جانا چی اس غم ہونا کے دلتا یو دیر سے دلے پھر دے سنگا پھر دے آغلا ورشا آبدل معلوماتو کی سڑے بدر تو خی ہاں نو ماں داوی کنا چی گل مکے تر نریشا گل مکے پیغلی خدا سی ورشا دا سی ورشا کار سڑے دے چانا تا پوسو کا پورا دنیا بھی در تے درو خی او زہ خوبی خوشال کا خوبی خوشال کا گل مکے باجی زور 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 Thank you.
خان شاہ دے دا مائی جی اول بھائی تپوس کا مجی مائی چھ اگر سنڈا پھر دارے او کتا سوئے جی ہاں اصل کے سنڈا دارے اور نم بے زما چلے مائی جی چھ کتا سو درشتے ہو پھر لے ماتا دا ہوئے جی چھ اگر اجی بازگون بدے وقت کے کم جے کی خبر رشتہ وہ صادق جانا بندہ دا پیر رسید لے پیر دے کورا دے تا زمان دا غوام پتا رشتا مائے پیر صاحب شو پتا بشی جی مائے دارا تو وہ جدی وقت با آغا سنو میرے نمی مرانی آجی باز خان اما کا آغا آجی باز گل جی باز گل باز گل دے آو کرن جی دے با دے وقت چرتی آہا دیر گران و مشکل سوال دے ہو کو آغا دل تر آگلے ہو دا کوئی کار نا دا انسان بشکل کی سوش پی ورزی ہو کی او بیا چتلو لطرابان دیوزان نجوڑ کو بیا کوئی کاف تا واپس چو خب اسے مگر دا زانا سلرکا لاز باشو تو اما آقا جی باز گل نہیں بسو سلرکا سلرکا لکھا پیسے لاڑے صادقہ بچے او غواما منڈیا تا بوزے او پرچا بے خر سکے چستا استاد خور رواد سکھ سودا پہ اکم چھزا مام دز رو ارمان پھولشی لالا منڈی تا زی خو خیال بساتے مولی چپا منڈی کے ٹگانا بھی اسی نا چپاو کی دیوی پاو کے سانڈا خبر ہو رہا تا دادا گورے دورا سادہ نے ورزتا تا دورا کام کل خکارما خبر ہو رہا اے کاغا ٹگان دی کنا ستا دادا ہم دچانا کم نہ دے آو لالا لالا دیٹے کوئی جو ہوا خر سکی نو ٹول پیسے سنبھال کی دا زما خیر دی مجھل تستا واد پاتے نشی بیبی دا سونا سادہ دا کنا دیتا زگو ریڈے کما کل خکارما خبر ہو رہا دا دا روپی نہیں روپی دا دا روح پائی دی او دا بزا پٹو پائی کے گزم لا لا اخواد نہیں رنشی تا پاسا کان لگو برا والا تا سکتا گیا ما
بوری نصر را تا لگو لٹاو تا خو اروخ بس سر و لٹاو سر و لٹاو اوه لالا لالا مارو بوسکا اوه کشیر نیبا بی تا پتو لگی دی کرا باقی جدی بی پسر بس دی دیگی نال پا خپل دا خپل ظلمی کور ترالا ولی چیز دار سنا خبر شو بابی تاسو او دل دل زمون کور دا خیر خو کنا بابی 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 لالا در شروع کا بابی للی دمک کتو پیسی ور کنا پیسی کم دی پیسی خو منگن کپانو نو والی پیسی خو خبر اورا نہ نو تسل راتلی مون شرمے ڈولے اندر پے دروستہ کرن نو لک صبر وے کڑو اخرا نو سو کنا نا اخنا زخا زکو تنا بزا بابی دے کنا خیری کنا یو پری دے بینے محبت خبر ہو سرو گورا زخا اسن گورا خبر اورا نو تا تو سو من خبر اورے نظامون پکمانی و تاوان سی سلے خیر دے روزی جوڑی بیرواری حالت تو بورا اور تا تا موسا رسگب لگیا زتا تا صادق کارم زتا تا پاگت کارم لالو زنی گل ببو جوڑا کڑی دا گل ببو مانا اشارہ موقع لرکا دا لرکا واہ لالا واہ زتا تا حق الخیم کرز ورکول یو طریقوی اور دا غاغ استل سل طریقیوی کسو پی گوشی گورے دے بوس ما تا کل خی یعنی زد کاما کل خکارا ما ما تبا کل خی او خیا سا کل لے او خیا ما تزا والا لا اپ پر سیوانانو ویلے دے چی ہم لال بدیس ہم دل یار نرنجا مطلب میں دے دے چی ڈانگم روخ پاتی شی او مارم نمر شی او ندر نا بچ پاتی شی در کل فارسی ہوئی کرے سو نوزو پورا سما خبر کو سما خبر او کنا چیزا پوشی ہو کنا ما پوئی گا سفا خبر او کر لالا نبی گستا پا مطلو نمانی و زما ساده لالا تا خود یا غلا پوی کی تو دا وقت رانیز دیگا چی زد پوی کام پویشم پس پویشم دا واقعی چیزو گوی دیو ساده یا مخا بندن نپس سانگاو ریو نه زما استاد او دستا شاگر ما ته سن الله نه وخا سبا سپدر استاد بو ها سپدر ته استاد وي به د ما د سپدونو زما استاد سپدر نه وګوره ها کی باندې کې و نه وي تا په دې وخت چرته روانه به ما یادې زما پلار غږ کی د پیسو د پاره زه یو بوډا سړی له ورې کولم هغه خو چې زه ډېر وتښتېدم ناوې ما سره واده نه کې قربان وې تا نه زار ستا له ښځې نه مې ماته بل څوک مې ناوېږي خبر زه مشرم مخ کې وته ما سره واده کې وای دا وای دا تا نو قربان تو دي ته مې راغلې دي اته خو تاسو دواړه چم شي زکا چې زه تاسو دواړه نه مشرم او دا بل بل با ما سره واده کوي کسنګا وای کناشترا تمن خو خې بل دا سره کوم ستاره زول خې دې خو خې زول سي دا خبره کوا لریشي جریان دوام زار شرموله زما غسل سره واده کوم چې دا چا مو کې تاب کړي او مخ پر کې لکه مقابله کوي چې کنه تا ای اخر ما واده کوم دا ما سره واده کې دا ما سره واده کې ما سره دا سیمه سي کړي دا ما سره واده کې ما سره
کنه ملبری و ظالمی ویل وای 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 سخته خرك كل غير ختي اه وادي لا لا سخته لا لا بدل ان انت قتما اه زمان لك شيء لا لا زمان فحك راسي ده زمانا تا بزك كم سما بچو فل في شكل ما كوي قرا تا استا خبطه لك انا وي الله من خالك ودريك تا استا فتره تستا سبور نشتا اول ما زتا شنا مور بيضا كون لا غسي بس تا سكور باتي سما ما باتي سنتو فخلا وی الله دا بڑا سوپ وی دا زمونگ دادا دے وی سفی شیطانانو پلار ما خواد دے خوستاز بنازوان دے خواد دے گتا سفستاز وزوی خکاری اگر اگر فرزیوان آر مطل لے کنا چی زنی کوچه باش و زنی بچه نا خواد دے گتا دا نما بیدی دا همون مو خیارا شیر فرے شیطانانو تاسو زی سمال واده بندو بس که وی رضا شوا آلی کنانی آزادی آزادی وعلیکم السلام صادق جانا نن بڑے خوشحال ہیں تو خوشحالی نے پجامو کی نظر کی ڈاکٹر صاحب تو خوشحالی خبر خدا کرا پوچھے میں امریکی نے ٹیلی فون کرے چھ صادق جانی او تصویر رو رہے چھ منگے او گورو وعدے میں لے کرا نمور میرا تو سکارو کی تصویر ہوا سا میں سر پارا بیمار تو بھی چھ صادق جان ڈاکٹر دے پتہ تو پتہ ڈاکٹر نے نظر علی میں ڈاکٹر سے پوچھو کل سالے دے نو میں مہربانی نہ سرو کہ خفکی گنا دلندی دا دکھاخه او دا کور بھئی لگ رہا کہ زو پتیو تصویر ہوا سما صادق جان دا ہور ڈاکٹر ہی تو ہند دے کرایا عرض تا رسنگ دا دار کما ہور ڈاکٹر صاحب دس کار دے کنے چھڑے پورا سر نشتے دے خیر تے 200 روپے فیس والا مر دا ماں یار جے تو سر رو پھلو خدا ڈاکٹر صاحب اول ڈاکٹر تھوڑا کھا کر چیک کلینک دا ایڈریس بدل کما او دار لے کما خدا والی دے دا میرا السلام علیکم شرمی ارے ماں تو گورا ماں تو خوب گورا کرا بڑے
خاص ڈاکٹر والا مریضانو گورے چا تب ٹوخی چیک اپ دا پار ڈاکٹر بوزے چا والے ٹکولے سو کوم تابیداری ما خاص ڈاکٹر راغے جبریا یو زل دے خودے پاک مان دا صادقے پا گوتو راگی کنا نو بیا تاسو گورے چی زور سر سکو ما خاص ڈاکٹر والا آدے مریضانو گورے ڈاکٹر دے کلا کلا چا پوز ابوئی گی چا کلی نلاری ساسی او کچا سوک وحلے او ٹکولے اڈو کی ولی مرا مدکڑی دا ہر سے علاج لرما خاص ڈاکٹر والا حق دے وہ آنجی دادا دے بوزو کم دے دادا دے پور دے کم دے پور دے دیکھوا دے جی دیکھوا دیکھوا دے آو دی پھول چوڑا خواہ دے من پور دے رہا دی کبے کئی رازا رازا آو دا ورنگی رازا کون دے لیتا کبا داکٹر سے پوچھتو شا دے کبا شیر دے گوڑا لے کگلا سے بلالا لے گوڑا مانا چکم زرا کرے میں کتاسو تاسو جی تاسو بچو خج دی چکم آو ہو دادا چک سے دادا پختار آلم چکا اول نے بچپ چورے پسر ایڑے خطرناک گزارنا پڑ گیا اوئے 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 دی خطر ما پڑ دے پھول دے بھی ہوگی گی پھول دے ہوگی گی واہ واہ او کرے پھول دے میں تبا نہ لگا لگا دا دادا خیر او خیر چرتا دے دا شکار دے اس کو ماما جی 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 دی مشر ستاسو سلسلے لگڑے سنگینا ہاں جی پورا فیس بڑے زیادہ لگی سمرا فیس دے جی سو کم از کم لگی وہ ڈاکٹر صرف زر روپیہ بدل کم خوشی دا شیطان نگا دمنگ دا اپلا خودے پاس دے کی بڑی چھوا وہ رہے گا میرا سو اے دادا اولا دستے کے لاتو ریسنگ نوڑا سر دادا چپٹے ہو دادا سب میرا دمیر ہونا مرسا سب میرا دمیر ہونا مرسا اوہ ولی اوہ کار ریو خراب شوئے دے مخیل جب غدہ تو رہا کار ریو دوار سمنا کیسے بمانا دا پلار میں کٹ وٹ دے پلار بادی دی سمنا کی جا ولی دے کی گی دستی رہا دا ڈاکٹر صاحب آو جی دا پلار میں گورے خچک کا کی گڑ وٹ دا لنی شیخا تو بھی ہمارا شکنا چکو میں کنا خا خجی آو دا شکے چکو کی یاد بہت سکتی ڈاکٹر صاحب وہ خیار رہا تخکاری زیادہ خڑاکٹر وہی دا سمنا چکنو کی جنس بس ٹھیک ہے بس بس میں رونے پر سے گولی ڈس بہت بس بس اس کار کو یوں سب وقت مریض سیریس ہوئے ہاں جی اللہ دے خیر ہوگی تو شرا کیپسول اور ذرہ دے شامل ہاں بس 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 دادا دادا زما بس ذرہ دا یا اللہ خیر ڈاکٹر نے میں ٹول اوزار تباہ کر ٹول بچی یا اللہ او شکر دے ٹول لاڑ لو زما استا کار دے پھاسی رہا ہاں اس بس ردا شکار کو مچیا دے ساتھی لہڑ دا دل هرستن ندا تما ته دا وای چې ته چا واهلې ټکولې زغوا والا د کشتون غوا والا ټکولې نو زه که خبر تا دا واستن لګون کنه او نه زغوا مو غوا نه خو واهلې غوا والا زه که ته دا واستن وام زنټین کا ها وای وای څنګه څه خوند یو خوند که خوند دا وی درد دې زیات شو اخره الا صبر کا بیان نور علاج کوم بل بند بس تل کو راستا صحیح او صحیح دا استند دا استند پسو کې چې ز صادق جان مو دې پیجن نه ډاکټر نه نه هغه مو کې کس مې نه وړه کنه زبر دویم کس پس راغره مخه Ah!
بابا پیسی رو باسم، پیسی رو باسم تو در پوز در بوتار در روانو شد. درکوما بابا درکوما کش درکوما کش درکوما بابا دستی بابا بوره سوی نه دو کس درکوما سوی خدا آورا منافع پسی بابی آراز اما پول شوی کنه نه مفکوم دشتا منافع دلی اولی درست با زمان یو زویم شوی او وی زویم شوی زمانتی زمانتی ماتی نوالو پول داریستاز نیسا داوال از اما انتخابی نخواکی زن سرکا دو کشتا میدنی رو منافع بیا رو ما تازه دلونه پیجنم تما تپوس د دې دکاندارانو نوکا زمانم ډېر بدمعاش دی او زه د هر دکاندار نه سل روپۍ کننګ اخلم سل ته به وخت سل نه مفهمې ته څه غلې جوړ شو و تا خبرې ولې لیکې تا راته وایي چې بالکل نه خو دې خبری اونکی لبیاسر شا سمار کلن لو باسا اغم سل لوت سل نا زار بدر کم اگو تا داوی چیز صادق جان غواوالایم دا کم اگران خبر دا تا سو گنا چی دا کار دروشو نو بیا دا اوال زر رو پی تا خو میدن آگا چلی خبر اوکا دا سی نکنه دم دا سی کار که چیز ما دا لباس باچی دا بیگ بلاس کی نیشی او دا غوگو با غوگ تلگی او دا غوران دی کسا که بچه غی وحی چیز صادق جان غواوالی ما دو کشتون می وصول کری دی او اس پا سود پا سراغلیم یعنی منافع پا سراغلیم زن پوی که سنگ ری خواه خدا دیر رخم خواه خدا پوی که والا رسا وای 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 از خدای کور بات که وای زه په ویم د بوسو خیر علي جوړ کو په والو والو ویم بچو ها چلته چې الله غوتو نه دراو ها دا سي او غره پوي ها مرو که جون دي اي نه پسه ما نه ولي چې دا نه خلاص شي مړ کما دادا تیز غم کا ور درې زامن لري درې اغم درې واړه شیطانان دي دومره به د لوخه بو چی تو لونر باید ساتی هاو بلکل بچه ویم داسی اونو غراوی لکه دا گلدانی زو ما غا صادق جان غوا والا ما چه کم هم دو کستون حاصل کری دی او دا نور منافع پس را غل ما زو ما غا صادق جان غوا والا ما دا دو دا خوا پشان را آم کل ادم دونو تلاس کن دونو تلاس کن راوال بچه دری والا والی یو یو والی شک دا مضبوط دانگ تو والا دا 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 ورزای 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 شاو بشه ورزا وای دا چی زم مرزا ما ها آیا ورزا آیا آیا فادر میسه شو خیر دویدی زا آیا دارو مضبوط پتو لگیگی ما با دیگ جان وو والا ما چه دا کمی ما دا دو کسونه ملاو شدیدی او زد آغی منافع پسر آغلی ما ورگا چی داو Come on, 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 come on,
افسوس چې زه ناکامه شوم بیا خو به ته لیست پېژندلی که نه نخن
مخان تاسوكي سوريا اخواش المخنا تا دا دي زوي جن دبي طور دا پاتا پانسر پڑے جوئے دیشی دبی مرد دبی دون فیدنا اخواشا ها ویچری بدا سنشی تازم مولات خان پل کاروبار کے دبی رشتوں کل ساتو زمین کا جندہ دنیا پر نمکڑ پاتی شی ہلکو راشد ہمارے سنبھال کی وسرا سوریا پل جو خخ کا یا زان ماتر اور سوا چی دا پولیس دے ورینا دا دینا پریدو او کلی دلاشو خوشی ہوا بچی ترقی پوری وزر تاثر ہے چھ ترکم ماس تاکتول خاندان نہیں ختم کرے اور دزدی بدل میں دن علی اگستے سکا چھ زمان من در شیطانان اپنار دے در شیطانان اپنار اچھت سکائی اچھت سکائی اچھت سکائی خان پش پرانا نشی نہ خان بابا نہ زستا خبر سنگو منم دا دی ورس خبر نہ تا تو جڑ خبر دا چرتا ز او چرتا غریب جنہ چرتا زما قسمان نو شوی دی نہ خان بابا نہ زدا س نشم کولے نشم کولے شرایو بچیا غریبی دو خدای ترم نہ دا او کو بیار سرا زما ری ریلا نہ ہم غریب بنانو چکل تزل می جو ر اللہ فضل او شو او دا زما پیسہ لا بس بابا زستا دا پختو دا پارا پلا فیصلہ نشم بدلولے نشم بدلولے نشم بدلولے بچے ما تا دا خلقو پیغور مجھو آوا ملک دا پختو دے ملک زما دا پختو خیال کو ساتھا کرنا بابا ستا سر با نخ کر دکی گی او چی تا سنگا وائی لالا با میں آغا شان کئی کسنگا لالا زی چی سنگم خوخایی آخر کی کوئی ہے کیا بابا Thank you.
لارا اول خو سره شیرالم یک بوت او بیا اوس خو ور سره پلارا زمون بل دشمن صادق جانم یو دې شو یک نا تو شو خم ولی کوی سمام از حکم شیطانی پیشکش کر زیدل دے شیطانی اے غم اردو شد وگل را دی خواہ گئی سکا ما تا دا شیطانانو پلار وی ما تا سوی شیطانانو پلار موري داس کي واسه واسه انت کين کين ګور موري اوس د شیرینې مل مستیا ختم شو او دا کور د شیرینې دی اوس به شیرینې د دې کور خیال ساتي کسنګ شیرینې ولی زتا ته جارو مار احکارم سو لی او کوم دې زما په خبره ځان کوی تا هي دا کور اوس تا دی خو دا چې صفه سوتري کنه نو ته به خخکاری وای دې جوارم سو مورې زما خدا خپوی کا چې دا کور ټول کار پخپل کوي بچے صادق جان کا مکل لے تیل پوئی کا السلام علیکم سکنا بی بی رانا ہے روڑے روڑا چھوڑی دینا چھوڑی بخری یا اللہ تخمی پدی خاون باندھ خپل رحم کی چما سر مین پیدا شی What's up?
صادق جان السلام علیکم. او علیکم السلام حجی بازگل عرف سنڈا پیر صاحب سنگ اللہ خیر دے سنگ نے پیخو. بالکل خیر خیریت دے زوس حجی بازگل نے بونے سنڈا پیری ماں تورم تورے تو خبر صادق جان د ټولو بدو کارونه مې توبه وکړه دا بچی مې ګوا دی اوس خپل پنځه وخته مونځ کوم پنځه وخته ښه توبه یې ونیسه دا خو ډېره د خوشحالۍ خبره ده کیدای شي چې خدای پاک ستا توبه قبوله کړي او شته ګناهونه درته معاف کړي او نیغ جنت ته لاړ شي. صادق جانه خدای دې خوله بختوره کړه ته خو په ما خوشحاله شوې خو صادق جان زه خپه شوم یار. خپه شوې په څه؟ زه د شیر عالم کوڅه کې روان وم مړه شیر عالم ستا وخېدته یادومه که نه نو دا کور نه داسې کریکې او داسې چغې سورې راوتې زما خیال دی شیر عالم ستا خور وهله دا د هغې چغې. ګوره توري ماما دوه لوښي چې په کور کې که نه خپلو کې جنګېږي او هغه بیا ښځه خاون دي خپلو کې ډېر ښه پوهېږي او شیر عالم څه پردی خو نه زما اتره زوی دی. صادق جانه دلته خو دې خپه وښوېده که نه دلته خو غلطېږي که نه ته شیر عالم د تره زوی ګڼې او خبره دې څه ګڼې تربور تربور وي زما تربور دی ته څه خبرې یاره توري ماما اچا ریښتیا ویلي دي چې د سپي لکې سل کالم په نشه کې پرته وي که نه نو چې راوې باسو ما هغه رنګ بکه کوي. صادق جانه زما دا فرض و ما پوهېږې نور ته پوه شه او ستا کار وشه راځه یالکو دی به یو خدای پوهېږي ما پوهېږي ستا ډېره ډېره مهرباني چې پوهې دی کوم ما پوهېږم زما استاد ښه وسه. نه دادا دا تاسو وکړه اوس را باندې صادرونه هم پټې. نه زما بچو نه دا صادر نه دی دا اور دی اور دې صادر نه بدله اور جوړوم اور تماشا کوئ راځئ ما پسې. اکبرې را په منډه وې دا خان ور پسې ولې را په منډه وې تورې کښې تپوس دې وکړم ځې بچرته که ځمکې تل کم کوس شي که نه هم به دې به وباسم. خیر خودی څنګه داسې وارخطا په منډه نادریا تا خو څوک لیدلي نه دي؟ او خان یو کس مې ولیدو چې تاسې نه را په منډه او مخې پټو داسې لاړو او داسې لاړو په والله کښې پرېږدم په والله کښې پرېږدم زه ورپسې اوسه. شرم شرم وارم
پخپل وینا پورا پورا یقین دے چہ زما وینا پاک ہے زما وینا خطو دے شی ہو گندہ کے دے نشی بابا چکڑے پخپل اس کے گھومی نے بیان پی پردہ آسے بولے جس طرح پر اگنے دا بابا یہ بادا پر ہوئی ماں تفا کر رہا شرالان درو پر اتو رشتے ہوئے ہر پیٹ اشپیلیم نوالی کی شیری رہے ہیں در کوا کنا بیر اب دیر سخت ہوگئے بانن خبری شیری نے او بیر ناخیر بسم اللہ الرحمن الرحیم کینے دے لگا مالگا راوالا دیکھ مالگا کامانا مالگا پکشتا الوگان دی سخوا خاندا گورا استاد لاستر کری ډیر خوندوري د چرګ نم زیاده خوندوار تا تو تو کې حکور کې د غوخه درک نه لګي او خبرې د چرګانو کې خو خو زباله پلار کورو چهار وخت په کټوي د غوخه نه خالی کې دی نه ګورا ګورا شیرنه موږ غریبان یو او تاسو خانانی په تاسو کې او په مونږ کې د ځمکه او اسمان فرق دی چې تاسو چرته مونږ دا سر څه زمو سپین مخوري لکه تاسو چې خوري شیرنه جو لے کے میں خیر واچی رازے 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 زما بچو رازے دادا ددرے نظر بچو شیطان نے لگی بس کی بسنگ نہ بچو تلے میں ور تکو دا شیطانت تا سی لمبی میں وہ لگولی جی دا لمبی بوس پر برزی مخ پر برا اوز بگوری جی سکی گی ما تا خو خلق کوئی جی شیطانی خوز شیطان نیم دا شیطانانو پلاری با پلار بلکہ ستاسو پلاری با کسنگا ولی نا دادا دا شیطانانو پلار کا پلار دا شیطانانو پلار زندہ با زندہ با خدے پاتے ما ته مینتونه مه کوه زه له چا مینتونه نه منم چې مینت در نه منې نو بیا واړه بادي که دې دورشل نه د بار قدم کېښودو نو دا خپې بله ماتې کړم واړه زه چې نه ها تر نه خبرو شو خبر برداشت بچے اللہ بخیر کی اللہ بخیر کی بچے جانما جانما بچے جانما
لالا لالا شیلیا خوری تو ولی جاری خیر خدا کنا صادق سے شو لالا میں صادق دی رضیات ہوں عالم اور کورے روشن لگا خیر شیرینے خوری اگا خوستا تے ترز وی دے او بیا پکور کے خود ولوخی سر جگی گی ترز وی نا تربور والے تربور اگا مشان ویلی دی جو تربور دے بیر بور وی او بیا صادق دا جرات شیر عالم تا ندی اوری دلی چی تربور پا بچ زکی پکاری گی او بیا دا خو خز خاون دی تبا سرس سنکے وخیمی ٹکیمی خوب سما خدا کور دی کنا پا ہر کور کی جگڑی رازی خوشیرنے زما خور دا زما چی اگا زما خورا شگنے شی نستا بیا پا دی کور کی سکار دے او دی کمارا کورا خدا او دی کمارا خدا اس کو خوشحال ہے کہ نہ خورے نہ دے تر برانا پہلا زپوئے گم زو داغی خور دے من کر مزے کن ہوتا جنا شری پخوگو بھائی پھول کا پخوگو ایسا خورے شیرینے شیرینے السلام علیکم مولی سانو لا دے ولی خیر سا تاسو خدا سے بوتاڑو نہ اردو لی رسی چل دے شیرینے وہ شیرینے شیرینے سے سو مورے سانو لا سے چل دے لالا جی دے باپ ایک بل کوٹا کا پر آ رہا خریدہ موری چھے خبر ہے ورطہ کارا کام کنن تھی خبر ہے پٹا کنو سبا رہا ورطہ پتا ہو لگی ہے بڑا بڑا خریشا ما خون پوئی کئی کنا سے چل لے لالا بابی میں تو مور خبر ہونا منا اخ پل کورتا خپا لالا خبا کئی کام مجھے تو دہیب خیر کی ززم مور پسی چکورتا واپس رہا ہوا تب اور پس نزی اب اخپل تلی را اخپل برازی او کچری تا دا سیو کلل اوزا خبر شم نو دا سیو گانا چی دا غورز بزما دا جون اخیر نه ورزی دا زما خیری فیصله دا جرات تاز
پکم زولنو کی اترلم پکم زولنو کی یاری بلا ہوا نیجی مرس اخواندو کو تکو پتہ پوشی دادا دادا تا سوک دا شیرانم پدی دیرا بانی دا شیرانم پلار مرکو داگا خطول شیطانت تکنا دیتا شیطانی دماغ وی خکار خوبانا اصل نیتی کی بغیر دبتونا دام دیر خو کو اس چکم دے پتہ پتہ صادق صادر واچو اور دے صادق پٹو تے اولئی وا دادا وا اس میں امانو دا وا کی چی دا شیطانانو پلار پلار آخر پلار دا چاہے ما واچو پی صادر واچو واچو پی اچھا تکالے کونی سا اچھا تکا خبر لارد مڑ سو اور چا مڑ کو صادق جان مڑ کو ہم نے صادق جان پٹو کے پروتے سادر پیا جل جو خلق تیرا تم دی راسے حسن نوے ماں صادق کلی خلق ہوئی زمانی تو ہوئی داشو پا فرس تر گئی بینا میں بس صادق جان پا بینو کولا بابا نا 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 بدرے گا صبر میں کاروالے دا سکے صادق ہی گا ماں دا سکا رکا چھتا پلار دنے مدی خوشی بس انورم اورونا بس ورشا او ختم ہے خبر چھ لالا بھی چرتے ہی لالا لالا بخیر آگلی سادی کا بچے داتا سو کر موری موری سا دمرا کما سلنے ما چک پل ترو ہوئے جنم اخو زمان اپلار پازے ہو مطا دادا کلی خلق سو ہوئی موری دادا کلی خلق درو ہوئی درو ہوئی دادا کلی خلق کدا کلی خلق درو ہوئی نو بیاد آگے پا مڑی ستا سادا چا گوڑا ہوئی مورے دا سادر زمان اچھا پٹکڑے ہو او دا زمان دا پٹ دشمن چال دے کدا خبر دا بچے نمال دا خپل تر قاتل پیدا کا لاشا او دا خپل تر قاتل پیدا کا لاشا بچے لالا تو دا سیزے تلاشی جی ال تا پولیس در نشی مورے وہ تروائی چی زان بچ کی تر تروائی لاشا بچے لاشا مورے شیرعالم خانا تا بیغم اوسا مجرم بزر تر زر گرفتار شی و یو دوا بوکو پاما خم خواب پاما خم خواب خدای پامان خدای پامان کیو نیجی کنی یا اللہ تخیر ما ویل شیرعالم خان اس خود ریمم تیر شوا خلقم لگیا دے زی زخوے میں چدا بدلتے پا واخ واخ نمو دا بخی دا تا تغم مکو توریا اگا زما دشمن دے زما او دا بدل بدا سی دالما چو ٹول کلو بیاد ساتی شابشے شابشے افرید زما دے خبر مطلب داو چو چرتا دا دی ورزو نفیدوا نخلی مفرور نشی مفرور جو شیران دلاس نبا چرتا بچ گرزی پا خوگو بای پوی کم پا خوگو توریا زمال کار دے خا خا
زور زم تناسو سخا زا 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 دادو تليخ ودي ورتكو بچو تليخ ودي ورتكو اسي شغلوتا قولي شغلوتا يو دوامو دادا موسو منو دا چواکی ستا پا مزغو کی شیطان کار کرے دے زکا خبر آتا میں شیطانانو پلار وی پلار زما پا دوی مزغو کی پا پیشکش شیطان پا خپل کار کرے دے او پور زیر آتا پھر کلی دی سر مینی لوری آموری ستا چی دا ملگری آمینی وادا دے تولا نور دے نموری نن میں سے زرخا فخا فری چرتا دے دو دے بارے میں مزرن نگواری نا بچے ورشا والا خپا بشی دنا اغیستا وعدہ کے سمرا گڑا گانے سمرا خوشی آلیے کڑے وا خپا بشی دنا ورشا ٹیک دن مور جانے یہ چتوے نور بشا اگورا روٹے پا وقت اوپر اخپلی دوایا نہیں جزا مور آزا خدا بچے دا لارشا یا اللہ تمہیں جولے کی خیر آچے مور وجدم جان رو رے ادھر کا جی بتان دا پر ڈٹل یا کما تو دن مور پاس ایک بڑا لاشا بڑا دشمن ضرور دکھو دے اللہ پاسا دشمن ہوتا وہ بچے جب آپ خبر کرو بس تے مور امرکا تو خوش قسمت بچ کو نصیب خو اور بچے ماں دوارے زمانہ کا سولی دی
اوس بس کوم زیا چې چرته د شیر عالم ووینم که نه تا به پرې خبروم. کاکا که شیر عالم دې په ګوتو راکو دا به دې په ما ډېر غټ احسان. نه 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 صادق جانه بچې، هغه یوازې ستا دشمن نه دی، زما هم دشمن دی. ولې چې زما هم د ګل په شان زوی مړ کړی دی، اوس دې رور خدای ښه کا چې بدن واخلي بدن. دا واله بچې او زه رسم خو بدن یاد ساتی بچو، خدای پامان. شیرعالم زه به ستا سرمن وباسم، سرمن زه به ستا ډوبړې سپو ته واچوم. نه لالا شیرعالم، لالا ته به سم نه وې. بستر پسې ګرځي پولیسو، نن دی که سبا دی گرفتاری دی نسی دی. او بله دا چې صادق جان نه دی لکه د سوري په شان در پسې ګرځي، آدم وژني. او بل نه دی خبر کوم، ای جایداد دی نه دی سور، ځکه به نه سرکاري شي. ځان پوهې کا. خو کاکا اوس به څه کېږي؟ څه به کېږي؟ د یوه سور دپاره د خپل جایداد ما پسې ولیکا، بچ خو به شي که نه؟ بی مانه واپس واله بس. ګینی داسې به زما جایداد بچ شي؟ وای بچ شي، بچ شو جایداد دې بچ شو. ته خالي ما ته دسخت وکړه بس. نه نو څه کاغذونه روړې دي؟ کاغذ که کاغذونه راکړه بچې. دا ولې داچې ولې زه به داسې کار کوم. دلته به دسخت راته وکړې؟ دلته وکړم. ها بالکل دلته وکړه. مانه ته مانه بیا واخله، زه خو سفرم نه. برسره ما کاکا کېږي. شابه شي شابه شي. ولی بچې ولی څنګه به خپل دي بچې منې که نه؟ که مقله شیر عالم جایداد نمدنه ولیکلو په خپله دې راته دسخت وکړو، او خبرې ستا پلار مونږ وژلی و مونږ، او په تا مې بیا د صادقي مور مړکه. دغه چې صادق ستا دشمن شو او ته د صادق دشمن شوې، صادق تا پسې ګرځي او ته هغه پسې ګرځي. خبرې دا وایې دې دپاره چې تا زما زوی مړ کړی و او تا مې نن هغې بدل واخېستو، د خپل زوی بدل. دا زما دشمن دی، زما خدای چې راغلی صادق جانه، خدای چې راغلی. همدغه دې موکا ده، همدغه خبرې دا ستا د مور قاتل دی. ده ستا مور مړه کړې وه، وژلې وه. اوس اولی اولی همدغه دی، اولی سر په پونه کې اولی. تا به ماته وې توریا، ما به نه منل واکي چې تربور د تربور د وینو تږې. او نن با دا تنده زه د تربور په وینو باندې ماتو، تربور په وینو باندې. اولا اولا تربور په وینو باندې. زما زوی تا دې څه وکړو صادقه؟ تا خو زما زوی وویشتو توریا. بد تربور په بد ځای کې پکارېږي توریا. بیا زه تاته دومره شوده ښکارم چې خپلې مټې به د ځان نه پخپله پرې کوم. دا مې تاله یو سبق درکو چې د شیطان نسل زیات نه شي. او غټه ابلیسا تم خپل مرګ ته تیار شه، تم خپل مرګ ته تیار شه. اے صادقیا بام کوا چې ډزو نه کې، ځکه چې ستا خور او ستا خدا زما په قبضه کې ده. تمام اے ظالمه،
زما خو په خار کې دام را دې شته تا تا خو زه په شرمونه باندې شرمولم که سم مې د پښتۍ که نه پرېږدم تا خو زما نه ټېډې مورې ته جوړه کړې وه صادقیا ورېږه لالای آفرین زیا یله د پښتو د غیرت کار وکړو ورېږه ودلم د باز خو ځه بچیه ته دې ګرېز ته راوله ورزه دې ته راوړم مکشا مکشا ظلم زور دے اللہ دا سمرا ظلم زور دے اللہ ہر یو سڑستا پخدائے کی سڑی خور دے اللہ دا سمرا ظلم زور دے اللہ دا سمرا ظلم زور دے اللہ تبائی چی گڑی گا اللہ بل را تبائی ماں گڑی گا اللہ اکڑو پس کم جڑا سر میں سر تور دے اللہ دا سمرا ظلم زور دے اللہ دا سمرا ظلم زور دے اللہ دمینی دشمنان دی اللہ داسی ناتر سزا لیمان دی اللہ بمیانس کی زوی مچا پیر رانا اور دے اللہ دا سمرا ظلم زور دے اللہ دا سمرا ظلم زور دے اللہ صد ظلم نسکوری گی اللہ وائی مدا باک لگی گی اللہ کدا سیحال وی دا دنیا نمزڑ تور دے اللہ دا سمرا ظلم زور دے اللہ دا سمرا ظلم زور دے اللہ ہر یو سڑیستا پخدائے کی سڑی خور دے اللہ دا سمرا ظلم زور دے اللہ دا سمرا ظلم زور دے اللہ Thank you.
Bak ne geldi.